ايوه چې 15 کاله مخکې نکاح تړلې وه، خو واده اوس دی، دا نکاح دوباره تړل دا ضروری دي کنه؟ نه ضروری نه دي، بس ضرورت نشته. یو پیر نکاح شوی ده، یو پیر چې نکاح وشي په هغې باندې دا ښځه او خاون د دې تعلق هغه قائم شي، بس دوباره بیا ضروری نه ده. او که انسان سي وي چې د اطمینان دپاره تړم، بیا دې وتړي، څه نقصان پکې نشته، نقصان هم پکې نشته، خو ضروری نه ده. صحیح ده مفتی صاحب، وای چې ما دا خبره معلومه ولا، په شرم او په حیا کې څه فرق ده؟ شرم او حیا یو څه دی، حیا د عربی ټکی ده او شرم دا د اردو ټکی ده، نور پکې څه فرق نشته. اردو او پښتو کې شرم استعمالیږي او په عربی کې حیا لفظ استعمالیږي. د بچو د پاره د چرګو، چرګو ته د بتکو انډی او بتکو ته د چرګو انډی دل روا دي که ناروا دي؟ دا خو روا دي، خو یو د بل ریټ پر ریټ پن خرڅول ناروا دي. خلک دوکه کې چېرته دا د چرګو انډی دي، هغه په د بتکو انډی خرڅه، دا ناروا دي. نور داسې کول بالکل هغه جایز دي، څه نقصان پکې نشته. که یو سړی د یو سیز انډی هغه بل سیز تک دي، او د یو مرغې انډی هغه بلې مرغې تک دي چې بچی راوړي، خا دی که څه نقصان نشته، روا دي. دی وایي چې ما کویدن کړې وه او نکاح مې نه ده کړې. د کویدن نه پس مې ښځې له درې طلاق ورکړي. طلاقونه شوي دي که نه دي شوي؟ طلاق سره ټوقې مه کوه، طلاق نه دي شوي، ځکه نکاح نه ده شوي. طلاق الله راضي چې کله نکاح شوي، چې نکاح نه وي شوي نو طلاق کم ځای نه راځي. پردی ښځې له طلاق ورکړي، ځکه زه دا خبره کومه چې یاره کویدن د دې هېڅ شرعي حیثیت نشته. په کویدن منسوخ د چا ښځه کېږي نه، خا انا څوک د چا خاون کېږي. د کویدن هیڅ شرعي حیثیت نشته. شرعي حیثیت د نکاح ده، چې نکاح نه شوی، چې نکاح نه شوی نو طلاق هغه نه واقع کېږي. نو درې طلاق ته ورکړي فضول دي. البته که داسې خبره دې کړي چې که تا سره ما نکاح وکړه نو تا ته درې طلاق، نو چې بیا کله هم نکاح وتړله نو درې طلاق به واقع شي او ښځه دې لاړه سر یې وخوړو. دی وایي که چېرته په غنمو کې چینجي شوي چې په نظر باندې صحیح نه راځي، دې استعمالول جایز دي که ناجایز دي؟ استعمالول که د خوراک تپاره وي نو داسې سیزونه چې پای کې چینجي شوي د هغې استعمال خوراک تپاره هغه روانه دی. البته نور سیزونو کې استعمالولی شي، او د خوراک لپاره نشي استعمالولی. هغه چینجي چې هغه په نظر راځي، او که داسې چینجي چې هغه په نظر نه راځي، مطلب دا دی په مایکروسکوپ ورته ګورو نو هغه بارسس کی هغې کې څه نقصان نشته. یا کوم خیال کړی چې چینجي لا نه راوتي، خو چینجو نه مخکې چې نری نری ټاکی ټاکی یا هغه ریشي شانتي که هغه جوړې شوي او لا چینجي ته بار نه راوتي، د هغې خوړلو روا دي، خا څه نقصان پکې نشته. او که چینجي ژوندي پوهېږي په دې باندې، که چېرته چینجي او ژوندي دا هغې خوراک ناروا دی، نور سیزونو کې که هغې استعمالین استعمالولی شي. ښه په غلطۍ سره مې یو عیسایي غریب ته زکات ورکړی، نو موږ به دا زکات دوباره ورکوو که نه؟ ضرورت نشته، بس زکات شوی دی. ښه داسې قسمه غلطي چې وشي که نه په زکات کې، نو هغه زکات هغه شوی، ښه هغه دوباره ورکولو ته ضرورت نشته. په دکان باندې کریډیټ کارډ مشین لګول جایز دي که نه؟ او جایز دي، گنجایش ته، ښه علما کرام اجازه ورکړي. په فیسبوک باندې یو ویډیو وایرل شوی دی، یو مولي صاحب وایي چې څوک دومره ځله صورت اخلاص وایي، د هغه او د هغه کور واله او د هغه ګاونډیان هغه به برکت والا شي، او په جنت کې به ورته محلات ملاویږي، د 50 یا د 500 کالو ګناهونه به معاف کیږي، او چې چا 300 پیری وي نو 400 شهیدان عمره ثواب ورته ملاویږي. واقعي داسې فضیلت په کتابونو کې شته که نه؟ فضیلت داسې په کتابونو کې شته، خو بالکل منګړت دی، ښه ځان نه دا چا جوړ کړي. داسې فضیلتونه شته، دا چې د فیسبوکونو له دا ورکوي که نه، چې یاره دې کې دونه فضیلت دی او دې کې دونه فضیلت دی او دونه فضیلت دی، او تحقیق ته خبرې نه یې کړې، دا فضول خبرې کوي بس. په دې سیزونو باندې عمل مه کوئ، ښه دا صرف اورئ، ګینې اورئ هم مه پوهېږې په دې باندې. دا زموږ غټه کمزوري ده چې زموږ د دې خوښه علاقې چې کوم کمزوري مولیان دي، نو د هغې فیسبوک پیجونه غو چلوي،
یوټیوب هم چلی هغه ته دا تحقیق نه چې زه حدیث بیانوم دا د کومې درجه حدیث ته د قران مجید د آیت تفسیر کوم آیا د دین مخ کې ما چې کوم علوم القران دی هغه یاد کړی دي کوم نه دی یاد کړی کنه صرف یو کتاب مې کتلې او راغلی هم خلکو مخې ته ناسم او درس قران کوم دا مناسب نه دی ښه دا ځکه کیږي داسې دی وای چې یاره مونږ جیم ته ځو د ورزش لپاره نو هلته خو ګانې نه لګېدلی خو د ګانې نه بغیر میوزیک چلیږي د دې اورېدل جایز دي که نه بالکل ناروا دي دا میوزیک هم حرام دی ناجایز دی بالکل دا څوک چې داسې کوي که نه هغه هم دا خپله کمایي نه ده دا بې برکته کوي ښه کمې پیسې چې دی ګټي که نه داسې په میوزیکونو باندې چې دا ماحول یې جوړ کړی نو دی خپل رزق کیسه کوي بې برکته کوي خرابوي ښه یو سړی د وکیل په کاغذونو باندې کتلی نه او بغیر د کتلو نه په دستخط کو وروسته دا پته ولګیا چې دا خو طلاق نامه وه دې سره طلاق کی که نه کیږي دا خو د پښتنو عادت دی د پاکستانی مخلوق کاغذ وروسته ګوري او دستخط مخکې کوي مهر مخکې لګي او بیا ورته ګوري وروسته دا مزاج دی د پاکستانی قوم داسې کیږي ښه نو په دې سره طلاق نه کیږي اله طلاق نه کیږي که دته چې ده ته پته نه وي که ده ته پته وه چېرته یا د څوک لیږلي دي یا طلاق نامه ده جوړه کړې وه پوهېږي په دې باندې یا ده لیدلې وه او کتلې وه د هغې نه پسې په دستخط وکړو نو بیا خو طلاق شوی دی خو که ده ته پته نه وه چا پسې راوړې وه او بیا یې په دستخط کړی نو پهله او کتل په کار دی ړوند بیا خبره دا ده چې انسان دا خپل مزاج جوړ کړي اول به سیز ګوري بیا به وروسته دستخط کړي او که داسې چېرته نه وي چې یاره ده ته پته نه وه نو بیا دې سره طلاق نه کیږي ښه تاسو په یو سوالونو جوابونو په یو نشست کې ویلو چې سکول په ماشومانو باندې جرمانه لګول روا نه دي ناروا دي اوس په سکول کې یو ماشوم دی هغه سکول ته نه راځي او د سکول ماحول خرابوي که مونږ پرې جرمانه نه لګوو نو هغه نور هم ماحول خرابوي او چوټیانو کوي د دې چوټیانو نه څنګه تو بګار کو چې جرمانه پرې نه لګوو ځکه جرمانه خو ناروا ده جرمانه ناروا ده حقیقت دی دا صحیح ده بالکل هغې دپاره ما لږ تفصیل کړی وو په هغې کې هغه تاسو ته نه دی یاد البته چې دا ماشوم دی چې دی ماحول خرابوي نه داسې کار کوه چې دی چوټیانې کوي نو خارجوې چې خارجوې نو چې دوباره داخلې نو بیا تې فیس اله د هغې داخلي فیس تې اله دا صحیح طریقه ده ښه د جرمانې نه هم بچ کېږي او سیز بنده ته حلالېږي دا یې صحیح طریقه ده یو عامل ویلی دي چې ده نه تپوس وکړې چې ته زموږ ډېر زیات خلاف یې ولې تعویز لیکل او په دې باندې پیسې اغستل دا شرن روا نه دي څه تعویز لیکل هم روا دي تعویز باندې پیسې اغستل هم روا دي په شرط دی چې هغه تعویز شرعي تعویز وي غیر د شریعت خلاف نه وي که د شریعت موافق تعویز وي نو باندې پیسې اغستل هم روا دي او تعویز هم کول روا دي خو چې دا تاسو د خلکو کورونه ورانوئ زه دې خلاف یم کنه داسې نه ده کورونه چې ورانوئ که نه او دا حرامیتوبونه چې کم کوئ نو زه دې خلاف یم ښه زه د تعویز خلاف نه یم په کرایه باندې دکانونه ورکړي دي په هغې زکات واجب دی که نه کوم چې مونږ په کرایه ورکړي مونږ په کرایه ورک او دغه شان که کور مو په کرایه ورکړي په هغې زکات راځي که نه نه ګوره په هغې سیز باندې په هغې کور او په هغې دکان باندې زکات او په هغې پلاټ باندې زکات وي چې هغه تا د تجارت لپاره اخیستی که تجارت لپاره دې نه یې اخیستی او په کرایه باندې دې ورکړي نو په هغې باندې زکات نشته د هغې نه چې کم انکم راځي او تا سره جمع دی هغې نه به زکات ورکوي ښه بس وګورو یو منټ شته چا سوال یې وکړي بله یو خبره مې ذکر کول ده زما امتحانونه دي اوزګار نه یم سو مسلو کې ګیر یم کارونه راته ډېر دي او یکم تاریخه پورې به چوټي ان شاء الله یکم تاریخه پورې به درس قرآن چوټي صحیح ده بلله چې بره مسلې لم راخیږي دې ورځو کې ځکه ما باندې ډېر زیات بوج دی نو ما درس نه کوو خو ما یې صرف تاسو ته وویم چې بیا به درس قرآن چوټي یکم اپریل پورې ان شاء الله 15 ورځې شوې تقریبا صحیح ده وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد